द सुल्तान डायनोसॉर। द यवास खबर अदा चिपयो जंगल की द सुल्तान पनुम मांदी यो साइंटिस्ट उसे दो हकबा द किलीना देर लरी पयो जंगल की एक्सपेरिमेंटे कवले अवहागा एक्सपेरिमेंटे बे प गलत तरीका बांदी यूज कवले हगा सुल्तान देर गला कवर के औ हकबा द हागी किली प बैंकुन मांदे डाके अचवले औ नवी नवी सामानु नबे रगवल नुदासी दे हलता यो डायनोसार रावन कड़वी चिप हागे बानी दे एक्सपेरिमेंट कवी او د ځان سره وای چې کدا ایکسپریمنٹ کامیاب شونو زبا بری کلی کې چې څومره به ګونه دي هغه به زلول کومه او بیا به په هغه کلی باندې زراج کوم راج نو داسې بل چېتا په هغه کلی مشر خان او د هغه زوی ګلهان هغه به د هغه کلی ډیر خیال ساتلو او چې څه مسله به هم رااله نو ګلهان به زر حل کوله نو دازی یوا مسله راغلی وی چې دو کسان د ګلهان خواله راغلی وی او خپل خپل مسله ورته اوري او یو سړی ورته وای چې اې د کله مشرا دا سړی چې د زما د کباب بن راکا غلې دی او هغه نه مزه اغست دا او روټي ور سره پل هم خوړلې دا او ځکه پیسې غواړم نو مال اوس پیسې نه راکوي اے دادی چې سوای نو دار احتیاطی او گلهانه دی چی سوی دا سی وای ز پلار باندې روانو ما نو د دې کباب چی دکان می ولیدو نو زما سره پلاس کی روټه وا او کباب ته می زله شو پیسې را سره نوی نو هغه بن مارا کاگو او پل روټه مو سره خوړلا او د هغه نه ما مزا غستا کله چی زرا وان شو نو دې دکاندار ما ته आवाज وکړو چې وس مال پیسې راکا نو ما خورتوی د شیشي پیسې نو هغه وی د دې بن نو ما وی راځه چې قاضی له لال شو او هغه به پیسله وکړي نو وسته پیسله واوروا چې ستاسو پیسله وی هغه مونږ ته منظور ده ها لکه داسې خبره وا نو بالکل دا کبابچی والا د پیسو حقدار دی د دبا د پیسې ملويږي اے کبابچی والا ستاسو روپۍ کیږي زما پنځه درهم کیږي ما خوی زب قاضی لراشو نو مونږ ته انصاف میلاو شي او هولته دا هغه پسې شو اے تاسو سوچ کئ خدای را تو وای چې ستاسو سره پنځه درهم شته او کو نه او ګلهان زما سره پنځه درهم شته کلاچی ګلهان دا خبره واوري نو هغه ورتا وای چې نو ها ته دا ذکر وکا چې ته یو درهم د زمکی تر اولا او د هغه نه بعد زو ستاسو دا پیسې لډیر په هغې طریقه باندې ختموما نو داسې ورتا ګلهان دغه خبره وکړي نو بیا هغه سړی پنځه اشرفې راوخ کی او په ډاګه باندې یوه یوه غورځوي کله چې هغه پنځه واړه اشرفې وغورځوي نو بیا وایي اے کباب چی تا د دې پیسو شرنګاری واوري دو کنا او ګلهان ما دا आवाज واوري دو د دې سکو دا بس تاسو ته انصاف میلاو شو اے الکا ته د خپل انزوان درهم چوتی کا خپل جیب کی کیدا او اے کباب چی تا دې سړی تا د کباب وبین را کاغلو نو تا د دې پیسو کرنګاره ووري دو وس تاسو حساب بالکل برابر شو تاسو د دې نه تلی شو نو دا سی با سلطان د خپل عقل نه به کار اغستلو او دا سی پیسلی به حل کولی نو دا سی بل سیټا سلطان سانتیس حلتا ډایناسور تیار کړی وی او هغه ایکسپریمنٹ هم کامیاب شوی وی نو کلاچی هغه ډایناسور ډی ټرای کوي نو د هغې نه مخکې د ځان سره وایي چې کدا ډایناسور وس وګرځېدو نو زما مهنت په ځای نه ځي او زه به د دې کلي کې یو ځای هم داسې نه پرېږدم چې د هغه ځای نه زړه کونه کم نو بس دې د ځان سره دا خبرې وکړي او هغې ډایناسور ته دننه وهیجي او هغه ډایناسور ایکسپریمنټ کامیاب شي او هغه ډایناسور روان شي نو دی بیا دن نوی او د ځان سره وای چې شکر الحمدلله چې زما ایکسپریمنٹ کامیاب شو او زما مهنت رنگ راوړو اوس په دې کلی وال ته ځ چلو هم دی غټ غلطی کړې چې زه د خپل کلی نه راوخ کلیم خو زه وز ډیر ستړی شویم سبب به دې کلی باندې زه حمله کوم نو بس دی د ځان سره دا خبرې وکړي نو کلا چې شپه شي او د شپې نه بعد بیا سحر راوهیږي نو سلطان ساینټیسټ هغې ډایناسور ته دننه وهیږي او کلی طرف ته روان شي د غلا د پاره کلا چې دی روان وي نو کلا چې دی هغې کلی کې یو بینک ته ورسي
او په هغه ډایناسور کې یو بٹن دباو کی او په هغه ډایناسور نه په خلا باندې وروري کلاچی بینګ والا او په بینګ کې چې څومره خلک وي هغه دا ویني نو هغه ډیر ویریږي او د هغه بینګ نه ټول خلک بهر ته اوزي او هغه بینګ بالکل حالی پریدي کلاچی دی ویني چې بینګ حالی دی نو دی بیا د هغه ډایناسور نه راکوشي او په هغه بینک کې سمرا پیسې او سمرا سرزر پراتوي نو دی هغه په بوجو کې واچوي او خپل ډایناسور کې دننه کیدی او بیا د هغه نه بعد خپل ځنګل طرف ته روان شي نو داسې بل چیرتا به هغه سلطان سانچیز په ډایناسور تبا هتلی و او د خلکو دوکانونه او بینکونه به یې لوټ کول نو داسې بل سحر راوهي جي چې سلطان ډایناسور ته هتلی وي چې هغه ډیر وږی شوی وي نو هغه یو دکاندار باندې راشي نو کله چې سلطان سانچیز په کیمره کې د هغې کلي مشر زوی ګلحان ویني نو هغه سلطان د ځان سره وایي چې الا دا خو د کلي مشر زوی دی ګلحان دی تلا خو زه د کلي نه راوخکلی وم ودرېږه چې دته زه چلو خیما نو داسې ګلحان چې هغه ډایناسور ویني نو هغه ډیر ویریږي او هغه دوکاندار هم ډیر ویریږي او د هغې ځای نه ګلحان او هغه دوکاندار په منډه منډه باندې روان شي نو بیا ګلحان د خپل پلار خواله راغلی وي او هغه ورته غونډه خبره وکړي چې زمونږ کلي ته په رښتیا باندې ډایناسور راغلی دی نو بیا ورته خپل پلار خان وایي چې اے ګلحان بچه تا ته پته شته دا ډایناسور به چېرته په پوهانو زمانو کې ول اوس ډایناسور ماینوسار نشته دی د دې ډایناسور په شا باندې غټ چل دی خو مونږ چې خبر نه یو او دغه خبر به اوس ته را پیدار کې ابا جانا تاسو سوا چې ډایناسور نشته دی خو ستاسو مطلب دا دی چې دال میں کچھ کالا لگتا ہے او ګلحان بچے زه هم دغه وام خو ته به داسې کار وکړې چې زه تا ته طریقه هم ته خو اوس د هغې دوکان نه راغلې تو هغې دوکان ته واپس لاړ شه چې هغه ډایناسور هلته شته او کو نه خو هلته هغه ډایناسور لا و نو ته داسې کار وکړه چې په یو ځای نه ورته د لرې نه ګوره او پټ پټ د هغې ډایناسور پسې ځه چې دا ډایناسور چرته ځي بیا ماته خبر راکا داس خبره تا ته ذمواري شوه ځکه چې ټول کلی یې تنګ کړی دی صحیح ده ابا جانا بس زه د دغې ډایناسور پسې شاته شاته ځم او ګورم چې دی چرته ځي نو کله چې دی دا خبرې وکړي کله چې هغه ډایناسور غلا وکړي نو د هغې نه بعد دی پسې شاته شاته روان شي نو ډایناسور یو ځنګل تر ماسوم رغلاگان وکړه بری کې لګي نور رغلاگان غلا پاتې دي بری کورونو باندې بم غلاگان کوم اجي دا سومره سر زر او پیسې دي کنه دا به زه د خپل ځای تر اړما خو اسی نه چې دا چا شکر ما نه پیدا نشي خدا چې کوم چې دا سومره پیسې او دا سومره سر زر دي دا غلط ما مخ زما به دې زمکه کې خخوما کو څوک زما ځای تر هم شي نو پیسې مې شي خو به منی نه کنه نو بس هغه به شک به نه راځي چې دا خو غلاگان پری هېدي نور خو زور ټاپر غلیما ز اسی سانټیسټ نه سلطان سانچیز تم سلطان نو کلاچی سلطان سانچیز دا خبری د ځان سره وکړي نو ګلحان دا غونډي خبری او دا غونډه معاملہ ویني او بیا خپل کور طرف ته روان شي نو بیا ګلحان خپل کور ته راغلی وي او سچی دا لیدل وي نو هغه خپل پلار ته غونډه کہانی وکړي نو بیا ورته پلار وایي چې ها ګلحان بچی ودی لیدو ما ته پته وا چې ډایناسور ماینوسار نشته دی دا چې زمونږ د کلي نه کم سلطان مونږ وخت کلی دی مونږ هوې چې دی به د غلاګانو نه بچ شي خو دی نوي نوي چلنو باندې غلاګانې کوي خو زه خیر دته مونږ دې پیریله ډیر سخت سبق ورکو بس زما دې پلین ته غوږ کېده زما نو بیا یې ورته پلار هغه پلین بیان کی او په ټول پلین باندې پوه کی نو د هغې نه بعد نو بیا ګلحان دغه شانتی یو دوکان وښکلی وي او دا خبره په ټول کلي کې خوراک کی او د هغې ډایناسور پسې دا پلین رخ کی
نو کلا چی سلطان سانتیس تا دغا خبره ورسی نو سلطان سانتیس دزان سرا وای چی ها سلطان لکه د زرګری دکان وخکلی دی چې په هغې کې خو به سم سره زري او د زه د کلي نه بهر ته هم را وخکلی وم اوس داسې کار کوم چې د دکان باندې چاپوم او د غونډ دکان ول لوټ کوم هغه خو هغه ورځ په ډاینوسار نه رېدلی و نو اوس خو چې زما ډاینوسار ویني کیدېږي چې هغه دکان هم پرېږدي نو بیا سلطان سانتیس هغې ډاینوسار ته وهیږي او د ګلهان د دکان ته روان شي کلا چی دے دا گلہان دکان تا راشی او پخلا باندی وولی نو حل تا گلہان دا ابو پیپ را واحلی او حاغا پیپ حاغی ڈائنوسار تا ونیسی نو دا حاغی دلاسا پا حاغی ڈائنوسار کی شاٹ راشی او حاغا ودریگی او دا حاغی کلی ٹول حلق کلاسونو کی لول نیولی وی او پا حاغی ڈائنوسار باندی وہی کلا چی دا حاغا ڈائنوسار ماچی نو دا حاغی نا سلطان سانٹسٹ راتاو شی نو کلا چی غونڈ کلی حاغا سلطان سانٹسٹ وینی نو پا حاغی سلطان سانٹسٹ ماندی راکی جی او ٹول حلق دے خوا وڈ بوی او دتا دا خپلی غلطی ڈیرا سزا میلاو شی نو مرگرو دا ویڈیو صرف دا دیزے پوروا کستاسو دا ویڈیو خو خوشی وی نو چینل دا سرا سبسکرائب کے ویڈیو دا سرا لائک کے او دا الادین دویم اپیسوڈ مونگ ورکڑے دے نو پا ڈسکرپشن کے بے لنک موجود وی تاسو حاغی زینا کتے شای نو میلاوی گوا پا نوی ویڈیو کی پلوی اللہ پامان